السلام عليكم ملګرو، چې څوک ایټور شوقي وي نو شوقي لري د سنورونیا ویلز، چې واچ کوم دی ویلز کې سنورونیا کانټین دې ویزټ کوم خو وي زګه چې ګو انتهایی خستا زی دی یو دو دی چې اکسرسایز به موشي الان کې دلته خو ترین هم رخیږي خو مو تایر چې کوم دی نو په شوره ختلی وو او دومره لړې په بوندې دي چې کال 12 میاشتې په دې زمانه لړوي ځکه چې دا انتهایی اوچت دی او مزه مو ته واخېسته روان یو بس او پس وسکوزي ژو ټیم مو پوره شو او سره او سره تاسو ته به زه ویډیو کې شیمه که نه حال ډېر انتهایي راختلي دي او راخیژي او کوزیږي بس او انتهایي او انتهایي خالک راوختو او بس ټاپ ته مې ختلي وو بالکل ټاپ ته هغې ځای کې مو ویډیو وکړه او بس دغه دی بیا کوزي ژو نو دو انتهایي زیات ډوب ځای دی پوه شو چې سړی چکار په باندې روسي ودرېدی هم دلته نه شي دومره اوچت دومره دغه دی پوه شو کم از کم په میش کې که نشي کوي نو په دوو میاشتو کې که نشي کوي بیا درېو میاشتو کې کم از کم 5 میاشتو کې یو ځل چکار خو چې را ځکه چې موږ چې کاونټ کوو په دا ګاډۍ باندې 10,000 فیټ وو که نه دا څومره وو دا سټیپس چې کوم موږ اخیستي وو 10,000 څه دی پاسه سټیپ وو که نه 10,000 سټیپ څه دی پاسه وو نو دا مې قدمونو او مخکې بلسوجه سکی دلته راختو دي پوره مثال د کومه لار چې دا ټوله سونه ده خو د اخیره ټریک چې کوم دی دغه سخت دی ټولې لړې نښکه اوبه دي مزوس مسان مزال اسون د کوز دوکه خولړې هم ډېر زیات دي ګوره تاسو بلی ده شي او بو د پوس هغه شډون ته نه به ګړون ګرځي خدای زګي خیر تیره دمه خوستا ویو ده دیجا نه پوش وی یو منټ نمو یې رختلو ټریکو او د کوزیدلو ټریک لارم هم دوله کوزیدلو لار نور هم شته دی درې لارې دي که نه دریلار نورې دي او څوک چې چکار راوایي نو دی ته خامخا راشي دلته په پښو باندې راوخیژي یو تقریبا 10,000 څه دی پوسه قدمونه دي او تاسې به دا وکړې بیا به انشاءالله خپل منزل ته راورسي او دمه ګرانه نه ده خو همات په نه بیلی د سره صحت هم صحیح وي او نو لړې نه لړې لسمه لړې په دې موږ چې په سار کې بيخي اړو سلې دی شو نه ورور لړه کمیږي ځکه چې موږ له اندره کوزي جو دا پښیم شي نران کغان ته بوسو ته راغي هغه خو یې سپسنګي دی پسنګي کوم یو سوکړی ها نو ملګرو دغه لړې پوه شو کوزه لاندې کېږي او موسم چې کوم دی ښه کېږي ورو ورو ښه خو دی الحمدلله خوستا موسم دی پیدا مو دی اغوسته
دونه زده کړه په کور ده پوه شوې څنګه کور کوونه دی پورې سپورټ ویر کړی دی پوه شوې د وګورې دلته راختو دی پوره چې کوم دی نو لارې درې دي یوه نورمال ده یوه چې درېمه لار چې هغه هغې باندې روسي نو ګزوره کوي لږ ونې کې خو دا لاره ډېره سخته ده سخته ده به دا لاره چې ووایي تاسې یو پیک ته ورسي هغې پیک ته دا ټول مجاهدین لاندې ناست دي پوه شوې دما کوي نو بیا به په ورخېږي هغې سر ته نو لار دا په دا ویو تر کو شو پوه شو اخ پیک نو دو تایر چې کوم دی لږونه کې ستړی شو پوه شو چې کله خاتو لکه د جوزو خاتو جوز بڈپ کی 3 گھنٹے میں ڈرائیونگ کو مسلسل او دن بعد 3 گھنٹے بیٹھ ڈرائیونگ دس پاک گھنٹے پر ڈرائیونگ شو او اگر بعد 3 گھنٹے دل ترو ختم ہو سکو جی گنا دا سر اس پاسی دا فریش واټر پوه شوې دا د چې وشي که نه نو ډاکټر د وای ته حاجات نشته نتیجه کې ها خوښ وي مودې کې